سلامونه مې درواخلنن مې تر گاډه هغه سره تر مې راته ویل راځه چې زو گاډه پسې گاډه پسې نه خپنه غوړ رسیدو گاډه نه غلطه کې وکړه گاډه ډېر زبردست گاډه وغیرہ بیگانه کتل خو چې ماپ کیسه لګي ګوتې متي ور ځان مې استاد جوړ کړو گاډه مو کړ شپې نو وخت ټیم صدر صاحب ول چې گاډه خبر واخلې او سیده سي ځکه جنا وخت ټیم دی او تاسو راسه نو ډېر ټیم بدن لري گاډه مړ کې ګوتې متي وهلې ګان سه بارنم چیکرا چیک گاډه ډېر زبردست گاډه چې تر مې ما خان کتل خو ما څه وکړه هغه خپل استاد یې شروع کړی ور ځان مې کې واټ استاد جوړ کړو نو بهر کې تر مې راته چې گاډه برابر ده ما کتل به ګازه چیزونه خپنه غو ډېرې ته صدر صاحب چا به راکول ول چې نه زما بارګین پکې راغی نو صدر صاحب ملته کې بارګین ورکاو دا غینه بعد چې کم دینو گاډي ته زما تر وخته او گاډه په صدر صاحب لم بارګین ورکاو دا غینه بعد ډایرکټ د مشوره وکړه چې سبا نو پر ورځ به عمره لزو خلته کې صدر صاحب ول چې نه تاسو به گاډي پروګرام کوئ نو نه په نه روان شو دا غزینه موږ چې گاډي پروګرام به هم شروع کو نو روان د جمعې شپه د پروګرام لپاره سره کله موږ جمعې په شپه پروګرام وکړو دلته کې میرا ساو خیر ساول چې خبرونه کې ویډیو پکې ساده کې ویډیو پکې وکړو نو ډېر شکریا یو جهان مانه چې کوم ځای نه ویډیو ګورئ چینل سبسکرایب کړئ لازمي یو جهان مانه شکریا